احترامات زما یوټیوب چینل ته یو ځل بیا ښه راغلاست. دا زموږ او ستاسو د HTML د کلاس دویم ویډیو ده او په دې ویډیو کې به موږ او تاسو د ټیګز او ایلیمنټس په اړه په HTML کې خبرې کوو چې یاره ټیګز څه شی دي په HTML کې او ایلیمنټس څه شی دي. نو راځو سټارټ له دې څخه اخلو چې an element usually consists of an opening tag and a closing tag. ګورې په HTML کې چې کوم موږ سره elements دي دا چې دی یو starting tag لري، یو opening tag لري او بل موږ سره closing tag لري. ګورې فرض مثال که چیرې زه راځم په کوډ ایډیټر کې ویز کوډ کې او زه غواړم د یو tag څخه استفاده وکړم یا د یو element څخه استفاده وکړم. فرض مثال زه غواړم د H1 tag نه استفاده وکړم. نو دا به موږ او تاسو سره یو starting tag هم لري او یو closing tag به هم لري. فرض مثال که چیرې زه غواړم H1 ولیکم نو زه به راځم لومړی به دلته انګل براکټ اچوم، هغې نه وروسته H1 به لیکم، هغې نه وروسته بیرته انګل براکټ کلوز کوم او دې نه وروسته به د دې کوډ ایډیټر موږ ته خپله ending tag راکوي. دغه موږ سره ending tag ده، یو بیک سلیش ورسره موجود وي، دا زموږ او ستاسو ending tag ده یا closing tag ده او دا موږ او تاسو سره opening tag ده او د دې په منځ کې چې څه لیکو دا زموږ او ستاسو شی وي content وي. فرض مثال که چیرې زه غواړم په خپل ویب پیج کې یو نوم ښکاره کړم یا یو هغه ښکاره کړم، هر شی چې ستاسو خوښوي کولی شئ دلته په دې H1 منځ کې خپل کانټنټ ورته ولیکئ. فرض مثال زه وایم په کانټنټ کې دننه دې دلته ورسره فدا محمد خاکسار ښکاره شي. نو زه دا دلته لیکم، سیف کوم، اوس چې کله خپل ویب پیج ته راځم نو هلته به دا موږ سره موجود وي. زه راځم دا ریفریش کوم، ریفریش کول نه وروسته ګورئ دا به موږ سره دلته موجود اوسي. نو تاسو باید دا خبره په یاد وساتئ چې په HTML کې چې هر ایلیمنټ دی موږ سره یو starting tag لري او یو closing tag لري. او اکثره ایلیمنټس موږ سره داسې هم شته دی چې یوازې یو starting tag لري. په هغې باندې وروسته موږ خبرې کوو چې کوم ایلیمنټس دي او ولې موږ او تاسو استعمالوو. او دا خبره هم په یاد وساتئ چې ایلیمنټ چې کوم دی موږ سره دا سراونډډ وي by angle brackets. ګورئ لومړی سټارټ کې هم موږ سره یو انګل براکټ وي، په اینډ کې هم موږ سره یو انګل براکټ موجود وي او د دې په منځ کې چې کوم کانټنټ دی دا زموږ او ستاسو کانټنټ اوسي. او که چیرې د دې کلوزینګ ټیګ ته هم پام وکړو، ګورئ په یو انګل براکټ باندې سټارټ شوی دی او په یو انګل براکټ باندې ختم شوی هم دی. نو امید چې تاسو به پوه شوي یاستئ په دې موضوع باندې چې یو ایلیمنټ چې کوم دی یو اوپننګ ټیګ موږ سره لري، بل کلوزینګ ټیګ لري چې کلوزینګ ټیګ کې یو دغه سلیش موږ سره موجود وي، بیک سلیش ورته وایي، او انګل براکټ خو موږ سره په سټارټینګ ټیګ کې یا اوپننګ ټیګ کې هم موږ سره موجود اوسي او د دې په منځ کې چې کوم کانټنټ وي دا زموږ او ستاسو کانټنټ وي. راځو دویم پوینټ ته. For this document it is important to note the difference between elements in tags. تاسو باید د دې په اړه هم معلومات ولرئ چې ډیفرنس یا فرق څه شی دی موږ او تاسو سره د یو ایلیمنټ ترمنځ او یا هم د یو ټیګ ترمنځ. ګورئ ایلیمنټس موږ او تاسو سره چې کوم فرض مثال ما تاسو ته اول کې یو مثال درکړم، که چیرې زه راځم H1 سره دا انګل براکټس نه لیکم، صرف H1 ما ولیکم نو دا خپله موږ سره یو ایلیمنټ دی. خو که چیرې زه دا د انګل براکټس سره لیکم نو دا بیا موږ او تاسو سره یو ټیګ دی. همدغه څه زده کړئ، داسې ډېر اسانه راځي تاسو سره. ایلیمنټ خپله ویډیو اوس موږ سره ایلیمنټ دی، خو که چیرې زه همدغه ویډیو سره انګل براکټس واچوم همداسې که لیکم دا موږ سره یو ایلیمنټ دی. که چیرې زه دې سره انګل براکټس اچوم نو په دې حالت کې به دا موږ سره یو ټیګ ته کنورټ کېږي. فرض مثال زه راځم دې په کلوزینګ او اینډینګ کې دا موږ او تاسو سره یو ټیګ شو او اوله کې موږ او تاسو سره یو ایلیمنټ وو. یعنې که چیرې انګل براکټس تېنه دوه طرفه نه وي لیکل شوی دا موږ او تاسو سره یو ایلیمنټ دی، او که چیرې تېنه تر څنګ کې ورسره انګل براکټس لیکل شوی اوسي نو دا بیا موږ سره یو ټیګ دی. ګورئ دغه موږ سره اوس هماغه ویډیو خو په دواړو طرفونو ته موږ انګل براکټس واچو دا موږ سره یو ټیګ شو. همداسې آډیو، همداسې ټیبل، همداسې فوټر، همداسې HTML، همداسې باډي. نو امید چې تاسو به په دې فرق باندې پوه شوي یاستئ چې ایلیمنټ او د ټیګ ترمنځ فرق څه شی دی. اوس راځو په دې موضوع خبره کوو چې there are some HTML elements that don't have a closing tag or any contents. په لومړی کې ما تاسو ته دا خبره وکړه چې اکثره ایلیمنټس بیا موږ سره داسې هم شته دی چې صرف سټارټینګ ټیګ لري یا اوپننګ ټیګ لري، کلوزینګ ټیګ بالکل ورسره موجود نه وي.
نو these are called wide elements. دغه سه elements ته بیا موږ تاسو wide elements وایو په HTML کې. And wide elements include image tag, meta tag, link tag and input tag. په wide elements کې بیا دغه elements موږ سره موجود دي چې یو موږ سره image tag دی، بل موږ سره meta tag ده، link دی او input دی. اوس کچېرې زه غواړم image tag نه استفاده وکړم نو دا موږ سره صرف یو starting tag لري. closing tag د دې موږ سره موجود نه دی. ګورئ image نه کچېرې زه استفاده کول غواړم یوازې starting tag موږ سره لري. closing tag نه لري. دغلته خپل source ولیکئ د image چې کوم ځای کې تاسو سره image موجود وي هغه image به تاسو ویب پیج کې شو کیږي. یا هم کچېرې تاسو د input element د input نه استفاده کوئ input tag نه نو دا هم یوازې یو starting tag لري ending tag په دې کې موجود نه دی. زه راځم یو placeholder هولډر هم ورکوم ورته یم right یا دلته ورته لیکم your name او زه اوس کچېرې راځم ګورئ input tag موږ دلته استفاده کوي کچېرې زه خپل ویب پیج ته راځم یا ویب پاڼې ته راځم دلته به موږ سره یو input راغلی وي your name. زه راځم دلته خپل نوم ورته لیکم فرض مثال فدا محمد خاکسار. نو امید چې تاسو فرق اخیستی وي د element او د tag ترمنځ او بل خبره دا دی چې اکثره elements دي یا tags دي موږ سره چې یوازې یو opening tag لري closing tag نه لري. نو دا زمونږ او ستاسو د HTML دویمه ویډیو ان شاء الله درېمه ویډیو به هم ډېر ژر راسي.